چ سران ته مخ جیل ته تلا و هم د تلویزیون شل چې بیا په تو نام مخ بس ان شاء الله مش خو تابعداري یو ځل نه په تو مخ شه مش سی ان شاء الله یو ځل نه لاس ورا چې جیل ته لوټ شي ته څه په واجا بنده مش کا بیل او لوټ شیټینګ د وجه نه دی ته بیماری په نه زیوتې دی سې وړ کې هم شل دا یو تو اضافي ټکا په شوکو چې دوا درې وړ کې وفات شل سې د نن درې مو ورځ دوه مده زی سې وړ کې وفات شل دوه شه هغه د دغه د وجه نه دمره حبستانه نه پواړ شه چې لاس منټه ونه شته مر سره راځي شه حکومت ته میټ په غو باندې یو ونه کوته اکشن به دا خلکو ته مجبوری نه و ودي چیرې و ودي چیرې و ودي خو خپل خلاف و ودي کالونی ته به ورتي نه راوي چیرې تي بیماری د زیوتولی وجہ د عوامې به حسید او بل بچ سره خیال نه کوي خروکې سره خیال نه کوي د کولی وینځل ترتیب خیال یې نشته یو بچای مولید د 24 غنټې نه پمپر وغستو میتیازې پښکړی وې سودا خرو پیډینا پښه جمع کېدلې پښه جمع کېدلې بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدر من موجود یم د زنان هسپتال په گیټ باندې او دا زیتا د سکاسونه په ګیلا باندې روغشتل نه چیرې د بجلی مساله دو په هسپتال ش نه نه د بجلی مساله دو هریون یو په دا باندې بهرال اجی صاحب سم مساله دو یا راجیو خو مون الله سم اورې دو چې د المتای می داخل کړه دا خو د بجلی د لوسا دمر ټینشن دا کنا چنه به یبه ده به په نګر دین به نه راځه تاسو ولاته دا باسا جنریټر کلا تام شي کلا نه تام کړي له هغه ته به مورونه ته دمره تکلیف تا نه بجلی سرنګ شیډول یته شاید سمرا 20 سمرا نه او تقریبا 4 غنټه نه 3 غنټه 3.5 غنټه خوسا ورتا یعنی د حالات واقعات خراب تي حکومت ته دا خوښ کای چې دا بجلی را سما کو میر ماری دون دی زلی نه خراب پیری اول خود بڑا سلایا هغه نه بعد چې کی مسله تکلیف تر تا باویا کوله نه باندې شاه جی صاحب سرنګ او دا مسله د پښه چې مطلب دا 5 منټه بعد په 5 منټه شلا سره بجلی لوړ شي ور شي دغه څه سمره بجلی وی چیرې په نیم نیم سیکل د جنریټر سره نظام نه جنریټر تنظیم شته او جنریټر تنظیم ما تاسو سره چې بزنه زو سمیر چې کیم زو شي سملی کیم زو شي دا یو د شب مثال مشته ډېر لوی تکلیف ته بل دی به غاټه تکلیف دا دا چې د چلې بنښتا او اے سی لاګیا دی بغیر پس فائدہ چې تاسو سي ګرمي غون وړ کیم ګر اولټي اولټي او بداستې دي اے سی چار نه کوي کای لوړی چلې دي نه بچي مې لوړی دا جړکا وتا لاګي دو او ګرمي نه اور را چار نه کوي ګرمي زه وایم چې کیر شي بیزی تاسو ملاو کې دای شي باچیا شي او دازه د جسم لاولي خو سبه کای خري بات ته جسم لاولي دو نه او په خدای یقینو کا چې یې ډریپ نه دا وتا لاګي دل دا چار پټ داو دا وینه دا چار پټ دا چې بار نه یو تر غونو داست نه وتا غونو همي حق نشته په هسپتال شه دا وینه ځلنه شوستا او په اوسه په تاسو باندې دا مې دا مې حق نشته په هسپتال شه نو نه سمره پیسې چې دغه لیر د داخله کړی اوسه پیسې او ته زړی په منه په درې ورځې شو لګې په درې هه به بده نه په پرایوټ مې داخله وا پیدا نو تاسو وخت اورځ ته مې ورو غریب ته نه ملابې دا حکومت ته مې په غو باندې یو ونه کوته اکشن به دا خلکو ته مجبوری نه وو دي وغه نه بعد به احتجاج کوي چیرې چیرې به وو چیرې وو دي خو خپل خلاف وو دي کالونی ته به ورتینره به چیرې تي چمبیر مطالبه پیراسی وغه نه بعد چې کی مرنه به تلر کی دولت دي نره سې څو یي دا دا اوس مې 5 منټه مخ چې کینو لا ولا غولا اوس بار ته وای چې بار نه بل راوړه بانسله ال ته په 100 روپۍ د عدالت اوس وای بل ور دا کینو لول خبره بندې خو دا سې دل کا کبون دا سې پښوې شي خبره کنا ای بجلی خبره او کا بجلی سمره وی سمره نه یار زه خونن راغلا جی ما ته شایس روغلا ته له بنو دو یی تنظیم چې بار روغلی بار یی بتاو دے دی تاو دے دی او دی نه سړی جلا کی دی باندې سړی بنو ملا بی دی عمر جون تا تنظیم بر دا مو جی لا سما دو شایته لا سما بر مولا سما ټول نه سینیئر تی هه خو سینیئر زس کاشن چې خو زولا روغلا چې ایت غزو دا بهغه نه باد روغلا ان مسای می داخل دا ونه اس خبره کې چې لیټرین سیستم یې نه درې غو بنیادی ضرورت ته څه شي کوي ته څه خدا غا بانګیون روسیا بانګیون تا پوی دره غن کای کتی توب دا کات نه نه تو سه اس دا سکای بچره استعمال دا چې جماعت ته دخل کر رو دی ولاد دے خدای خیر دا پاتې کو میتیا دن دی راو او پچار دو لوسی بانسی چې جما کې دی کنه بلوسی بانسی بلا کسون غری بونچل لوټسی او وای دلانه شو نه وتاي او جماعت الهو بدان دی ګرام چې ته هم مشټیکس نو ور کای کنه ای و ته مشټیکس ور کای دی ګرام خو دل منځو دے پر خلی خلاص کل منځینه چوشي به باندای او اصلي چار خو واده جدا و مې پر سوالات نه به څه پیدا قدر منې په دغه شاه دا یوم شمال ګر احمد شاه بای روغی خبر شو اون چې پښتنه ته تر روانو خو بهرال ایس سره ورغلی سرنګ پوزیشن شکر بھائی دغه ټوله ملګری خبرو وکړلې
اصل مسله د لوډ شیډینګ دو لوډ شیډینګ د وجه نه بیمورون خپل بیموری خو وخت دی کنه او لوډ شیډینګ د وجه نه دی ته بیموری پانا زیوتې دی سیوړ کې همړشل میډیسن ډیس اویلیبلیټی خو لکه اسپیټال تنظیمیا په خپل کوشش کوي هغه او تولی کې چې مشته د پچار دی بیا پوسټ لوډ شی بیا پوسټ لوډ شی حکومت طرف نه نو ترسی ګورنمنت طرف نه ریلیز کړي نه یا فند نه ریلیز کړي اصل مسله په دغه لوډ شیډینګ د لوډ شیډینګ د وجه نه نو یې بشتا دی نو سړې به خبره خو دی وګړل دغه یو تو اضافي ټکا په شوکو چې دوه درې وړ کې وفات شله سه د نن درې مو ورځ دوه مده زی سه وړ کې وفات شله دغه شه هغه د دغه د وجه نه دمره حبستان نه پواړ شه چې لاس منټ ونه شتا مر سره راځي شه 10 منټ نشته تم کې دمره سخت حبستا شه قدرمنه د ارژې د سارنا اون ساتر نن تاریخ راسا چې زه تاسو ته واتس اپ ولا سکرین شاټینا دروشای یا د میسنجر ولا دروشای یا خپل لوکل میسیجینا دروشای د بجلی د ګیلینا او د وبډې د ګیلینا ډاک تی دغه خو چونکه میش د دغه ګیلې سره بلاد شلی او دغه ګیلا داسې دوه د ټول پاکستانی وا مسله د بنیادی خو یونیم زوی شه بداسې وشي چې کله د مو هسپتال چې پاشه د مو علاج کېږي په ایک زوی شه چې یو انسان ته بنیادی چې کوم فیسیلیټیز وی هغه ته مهیا نه وي به وزن نه رایه دغه ملک نه څه توقع ولر یا دغه انتظامیه نه څه توقع ولر اس حق خداو چې مو د بیلنس ریپورت جوړولې د پوره د هسپتال نه نه دوره کړی و چې د دې کې مې خبره کوي دا چې آیا دغه حقیقت ته و کنه خو چونکه هسپتال ته مو دخله باندو ز ایز ای میډیا هسپتال ته نشن نه وتای د دغه مایک سره ځه هسپتال ته نشن نه وتای دغه کیمرې سره ځه هسپتال ته نشن نه وتای وجه یې پاته نه لګي چې ویلې نشن نه وتای خو بهر حل نشن نه وتای اس وې زه د دغه خبره او د دغه خلک چې کیمه خبره وګړل په دغه خبره وې ځام اندان کوم او حکومت نه او د وبډې چې کیمه تنظیمیا د اغه نه وې زه د مطالبه کوم چې پیسې درته غړاو کم اس کم د هسپتالینه خو یا بخشي کم اس کم کم اس کم کم اس کم هسپتالینه او بخشي چې خلک دل وشه او د روزګاری نه مړې شو کم اس کم چې د بجلی نه خو نه مړې شي چې په هسپتالې شي کم په مرګ او په شام دین په کټ پروت وي چې کم اس کم دغه توسه خو نو ته سبب کې شي مرګ دې پوره شه د خپل بشتي کم فالوورز دیغه ته یو پیغام ورکول غوڼه شکر به چې خپل ته کومول ته مطلب دوړې ته چې ډېره ډېر کردار په د بیموري شه د فیملی خلک عادت دی عوامي عادت صفوي نشتا وډینې ټول لړلې دي چې چیرې ګند اترې په کیمزو شه چې ګند وچو لکه احساس نشتا چا سره احساس نشتا ګوره میجو خلی هسپتال تنظیمیا کله رسګرام یا جز ندی ګرام میډیسن ډیس اویلیبلیټی شان دی ګرام میډیسن ډیس اویلیبلیټی شه حکومت ګرام د ګورنمنت نه شه ریلیز کړي نه دی چې بنه خونی شي ورکوای سټاف ډبل ډبل دا د 21 کسونه بیډ په کمره شه 25 25 30 30 کسونه پروت دي دمر زیات پیشنټس دي میډیکل هاسپټل اوورلوډ دا هاسپټل اوورلوډ دا بیموري زیات دي او بیموري د زیاتولي وجہ د عوامه به حسي دو بل بچ سره خیال نه کوي خروکې سره خیال نه کوي د کولی وینځله ترتیب خیال یې نشتا ګاندي چې چیرې وتري چې دې سپیټل شي ګان ترې به دې په کېر شنه تري ار صد د سوارت ته به زو سوی پرون سبو مل ندرې او رغل ورډ وینځه سپاکا به 40 منټه ته ریډي به ورډ بیا ګاندوي نو عوامه اخر دار پچار د چې دی الش کې خیال وسوتي دی عوام چې کله د زوین خپل وګاڼي نه خو چې د صفوي ته نه صف ایمان ویل دي خود غېده وځ نه ویل دي نه وته ویل دي یو بچای مولید د 24 غنټه نه پمپر وغستو او میتیازې پکړی وې سودا خرو پیډی نه پښه جمع کېدلې پښه جمع کېدلې نو خیال نشتا احساس نشتا چې پس پاپړ پخوري ګاند و پر پخوري چې چیرې وړکا په ګاند شلې به کوي دی خیال نه کوي به بیماری خونن سبد جراسیم نه پلو کېډیا خو پلو کېډی سپتالینو ډکېډي اس په موقع د هیټ سټروک خطر د دمر سخت ګرمي دو په چار دوه عوامه ته چې خپل کېر شي وړ کی بار بار لمبای ډېر ډېر بویر کای کله کله د نیم کولې بویر کای خروک د صفوي خیال وسوتي منرل واټر وېر کای کني بوت ای شای وا وېر کای بغیر ضرورت میر نه وسوتي میر نه وسوتي اس په دغه ځای شه دوا اسپیکټ روغل کنا یو خو دغه شل چې دی د غنګي غلا وګړلا او بل د بجلی غلا یو منټ هغه غنګي مو هایلایټ نکړلا داله په دغه هغه د عوامه خپل غلطی دو
یو فلش چې کیم ګن پرتا خو هغه سویپر کوي نو هر بیٹ څنګه ډزبین پرتا او دوامه خبره چې دی او اپډیو لاوګړه امو هایلایټ کړل اپډیو ظلم کوي حد نه زیات ظلم کوي ایمو په پیج باندې او همیشه اپډیو لا ویډیو دی خلک ویني خو اپډیو نو زه یو وخت سره نه منې کړو چې څه پرې کني څه پرې مې سما کړی او اپډیو هډ زمو کو په یو هفته شنه نه چې اپډیو هغه نشي به په مونوم بدلوي پتر مې ډیر تکلیف تا تاسب جماعت تاسب وخت تقریبا 8 بجې خلاص وکنا کم کسون ډیر دکنا سړای به مور شي تکلیف نه زاو ته ولګي کیم دا دا و داسې کنا چې باتروم جی باتروم شتا ای باتروم صفه کوله دا طریقہ دکنا چې سیکس نه روزي به چي بپور یز خبره تکو کنا دا کسون ټول لکه مخپل به مور دکنا ټول کسون موجودی صاحب وخت سه موټ پر لروغای یو خو د میر بیزه خرو پوزه کې میش کسون ډیر دی او بیزی کام دی پسره یو بل سره د کیسره وروچ باندې میر دا بیزی پر ور نردېشي واټ شه نه نه واټ شه برده کسون سړی چې کیم سملی ویټینګ روم شه ای بازو شه اخو یې سام کړتا یې غنه بعد یو ګوډ داز شه مو ته ویل چې بترو مینا ډیر سره قصودی لا کاو زوی جماعت بان کې رامي شیر لوټی سړی دای کای چې دا پنځه سو کسون دی دغه دا غان نو بوسی چې پنځه سو کسون ته ترتیب برابر کګنا نلای سترو ته ولا غوا کنه پیپ سترو ته ولا غوا دای کای چې می سړی په شیشې دو چبان شي به می په شوی بخلو شي نه پانډاستا پیسې آستا داوا می خاکتا بترمینه دا برابر شي زکه چې دا کا سون دی ټول به مرون سره رغلی دی یو کاس تب یو کاس بیٹھے مټم تقاضا بس صحیح لا تو سه ټوله خبره آغا یو طرف ته سي چې ان شاء الله او کا به اوس اول به بیا پر سر سي چا شکر رسول تي بے بیار پسے ارسی آجی سے یو منٹ چسرنگ تے مکھ جیل تے تلاوی او عام دے فر تلی وین سال چ بیا پتو نہ مکھ بس انشاءاللہ مش خو تا بے دوری یوزل نہ پتو نہ مکھ مش سی انشاء یوزل نہ لاس ہورا چ جیل تے لوٹ شے تو سے بوا جا بندے مش کا بیل تو سے تو پر تلی ائی تو مش پر تلی مش ملے تار دے کڑا دا مش تو ملے تاڑ گئی صحیح ڈیرا مہربان ملا وس تو ور دا بچائی تو گورا م پیسہ اور سا اوشرو خدا زکه بس الله پاک دمه شپا ورکړه یت په پله ور زرو غلای بس داغه شا خبره دو چې داغه الله پاک دمه شپا ورکړه ان شاء الله کای صحیح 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 ډیر مهرباني شکریا جزاک الله شیخ صاحب ماته میشتا بس په آرډر به میشتا کا به